جوړول څومره کولای شي په افغانستان کې د کرکټ په پرمختګ کې رول ولري؟ ا دې اکیډمیانو درغه ما اکیډمیانو جوړول ډیر مهم رول لوبوي، ځکه ډیر ځوانان دي یغه ته مخکې سہولتونه ډیر کم او دغه سیخي اکیډمیانو اوس ماشاءالله دغه کابل کې ډیر زیات جوړیږي او جوړې شوی دي، او خصوصا دغه د راشد کرکټ اکیډمی سه نن افتتاح والا تاسو وګورئ، دا ډیر مجهز اکیډمی دا او ډیر په نړیوال معیار برابر سہولتونه دي پکې، نو دا یو ډیر غټ خدمت د راشد لخوانه، ډیر مننه ترې کوم، ځکه هغه د افغانستان لپاره په میدان کې هم ډیر خدمت کړی او نن یو اکیډمی دی ځوان نسل لپاره د انګل لپاره سوال نداره و کس دیگه سوال داره؟ این کافی بود. شما دارین سوال؟ شکر. اوکی. بسم الله الرحمن الرحیم. اول سل که تاسو ټول مننه چې راغله زحمتونه وباسه. موږ ډیر پلانونه لرو، البته دې اکیډمي کې چې فلل چې دی بیا فیصد کار تکمیل شوی ده، چې پیچونه آماده دي، جلونه آماده دي، او ښه کوچ پلټه کې او ښه کوچ به انشاءالله د لنډو ورځو کې ښه کوچ به راشي. لکه څنګه تاسو معلومه موږ ډېر اکیډمیانو کې تمرینات کړي، هغوی داسې پراخه سیمه نه لري د فیلډنګ دپاره، فټنس دپاره، چې هغه باندې زموږ ډېر تمرکز دی. مثلا موږ جیم دپاره هم ساحه برابره کړې، سویمنګ پول دپاره موږ ساحه برابر کړې، سونا دپاره هم ساحه برابر کړې، او هغه تر څنګ موږ څنګه د اکیډمي شاته موږ یو ډېر غټ ځای لرو چې هغه کې صرف فیلډنګ او فټنس ترسره کی. تقریبا سلور جی بازی مونږ غد پاره مساعد کړي، ځکه دا مشکلات مونږ لیدل په دی ورلد کپ کې مونږ لیدل، او پاینده کرکټ کې مونږ خپل مشکلات ګورو چې اغه نور اکیډمي ما سه باید سہولتونه باید برابر کی، او مونږ په نظر کې لرو تر ټولو مهمه پاره او پلیئر باندې باید فټنس کارو شي او فیلډینګ کارو شي، او هغه تر څنګ مونږ د بیټینګ کوچ او د فیلډینګ کوچ او د بیټینګ کوچ د درې وړ مونږ له ایده له ایده راغوښتیم دي، او رسیږي ان شاء الله. نه تن هدلته مونږ کوشش کوو په انګرار کې په خوست کې چیرته چې کرکټ موږ غواړو اغلته هم خپل څنګه پرانیزو د اکیډمي ترسو هر لوبغاړی ترسو نشي کولای چې د کابل ته ځان ورسوي، نور ولایتونه نو موږ کوښښ کوو هغوی دپاره موږ هلته زمینه مساعده کړو. البته فلال خو چې موږ تقریبا $80,000 موږ پرې مصرف کړي دي، او هغه تر څنګ چې سویمنګ پول او جیم چې کال په اخر کې ان شاء الله هم تکمیل شي تقریبا $1.5 million شاوخوا موږ مصرف پرې راځي. بسم الله الرحمن الرحیم. په لومړی سر کې ټول محترم لیدونکو سلامونه احترامات، بعد سلام علیکم. څنګه د راشد ارمان د اکیډمي افتتاح دا رقم اکیډمیان په افغانستان کې ډېر زیات ضروري، ځکه دي چې کله موږ په یو وخت کې کرکټ کول ته نه اکیډمي ونه میدانونه وو، موږ ډېر زیات مشکلات وو، هغه کم تخنیک به چې موږ ځکه په هغه موږ کولونه به لګېدل. نو که دا رقم اکیډمیان یو دا رقم ملي لوبغاړي دا رقم اکیډمیان ته راځي، نو کم تخنیک یا کم ستونزې چې موږ جوړولې به ورسره عادت کې دي به ورسره موږ هغه مشکلات حل کېده، نو کې به ډېر وخت لګېده. نو ګمان وکړم چې کوم شی موږ په یو کال کې زده کوو، نو په دا رقم اکیډمیان کې په میاشت دوه میاشتو کې زده کېږي. نو د افغانستان د انده لپاره دا رقم اکیډمیان ډېر زیات ضروري دي، دا تنان په کابل کې باید افغانستان په هر ولایت کې، ځکه نن سبا د افغانستان کرکټ په نړۍ کې منل شوی کرکټ ده، نو په دې وجه باندې دا اکیډمي ډېر مهم او ډېر ضروري دي. دا سه اکیډمي او شخصي اکیډمي او د ملاتړ لپاره افغان کرکټ بورډ څه کول پکار دي، باید څه شی وکړي؟ دا خو اول خو ډیره بدبختی ده چې افغانستان کرکټ بورډ سپوري اکیډمي نه لري چې موږ پکې لوبو کو. شخصي یو څو اکیډمي نه دي، زه دا غوښنه ډیر زیات وننه کوم، باید افغانستان کرکټ بورډ دار کوم اکیډمي نه اول جوړ کړي وي، چې هغه ملي ځوانان چې کوم د افغانستان انډر 19 جالب لوبډلې یا ملي ټیم لوبغاړي چې کله جلته لوبو کې خو بدبختانه هغه نسته، نو بیا هم دا رقم لکه د راشد ارمان غوندې کې نور دا رقم خلک چې اکیډمي جوړ دي، غوښنه ډیر زیات مننه کوم. د کرکټ بورډ ته به ډیر زیات مهمه شي هغه اکیډمي نه جوړ کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. واقعا
اکیډمی د ما د پاره په افغانستان کې ډیره ضروری و چې دا غس اکیډمی جوړ کم تر سو کبل شو نوې ځوانان پیدا کو مونږ نړیوال کرکټ ولیدل باید مونږ سمرا تمرین کو سمرا خپل ځان جوړ کو نړیوال کرکټ د پاره نو ان شاء الله هدف مامدا چې بهر ولایت کې جوړ شي نو وای نه وازه په کابل کې ننګرهار کې خوست کې کندوز کې هر یو ځای کې ان شاء الله کوشش وکړو چې په ټولو ولایتونو کې یو یو اکیډمی جوړ کو په خیر پیغام دې څه دی لکه څنګه چې مخکې ما یادونه وکړه ځوانانو ته هغه فیسیلیټیز نشته کوم ته دوی اړتیا لري زما کوشش هدف هم دا نه چې خپل ځان لپاره خپل جب لپاره د اکیډمي جوړ کړم نه زما هدف دا بیخي نه دی زما هدف دوی ته هغه فیسیلیټی برابرول دي که سویمنګ دی جم دی لکه دوی ضرورت دی مخکې به یو لوبغاړی ملي لوبډلې ته راغی نو هغې وروسته به هغه ته معلومات وشي زه باید جم ته لاړ شم سویمنګ ته لاړ شم خپل ځان ریکور کړم نو انشاءالله د ما دغه کوشش دی چې په اکیډمي کې دا ټول سهولت برابر کړم تر څو دوی په دغه ایج کې دوی سره بلد شي او بیا آینده کې دوی ته څه مشکل نه وي خان که دا دغه اکاډمي د سهولتونو مساحاتو او څه څه به نورې پکې کې دي په اړه ان شاء الله اوس خو صرف یوازې یو څو نټونه جوړ کړي دي کرکټ لوبغاړو لپاره چې دوی خپل تمرین ترسره کړي هغې نه وروسته هم په شاته ځي کې سویمنګ پول پلان نیولی دی سویمنګ پول سره سره جم دی جکوزي ده سونا ده باید مونږ هر یو هغه شی چې لوبغاړي ته ضرورت لري هغه مونږ تیار کړو نو را روان وخت کې انشاءالله کار پرې شروع کړو او کوشش هم همدا چې څومره نظر کولی شي دا شی سر ته ورسوم د کوچ په اړه باندې خلکو ته څومره چې دلته به څومره مهمه خبر هم دا کوچ دا لوبغاړو لپاره چې دوی ته یو ښه روزونکي ورکړي دوی ته هغه شی وښي کوچ په نړیوال لوبو کې نړیوال میدانونو کې لیدلي د ما هدف دی چې هند نه راولم کوچز پاکستان نه راول چې کوم ښه کوچز وي مخکې نه خبرې ما شوې د کوچ سره نو نږدې ورځو کې به کوچز هم راشي مهمه برخه هم د کوچز ده چې کوچز ښه نه وي نو لوبغاړی ښه نه شي جوړېدی نو دې ته هم زیات توجه ده چې کوچز باید ښه کوچز راشي او انشاءالله په څو ورځو کې به هم تاثر شي.